أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون آیت کریمہ کی تخفیف دنیاوی ذکر کئی بے ذکر العذاب اور سبب دا عذاب بم ذکر کی اور سبب صدے آغا تبدیل لے دا اللہ تعالی دا حکم علت دا تبدیل بذکر کی چاہے تا ظلم ہوئی اور مخی دا مضمون پرون بیان شیو چی دا اللہ دا طرف نادی دا دعا خبر شیوے رنبنے خبرہ دی دا شیوہ چی تاسو بیت المقدس علاقی دور داخل شے دیما خبرہ دی دا شیوہ چی دائی دا آداب و لحاظ ساتے ادب دائے چی ورننوزی نو تعظیمو کے چی داغی تعبیری کرے و پسجدن سرا دیم ادب دائے چی تاسو پخلب آندے حتتن وائے لیکن دل تکی دا ذکر کی چی دی دا خبر بدل اکڑے قولم بدل کو فعلم بدل کو خبر پخلو بانے دیونی چی کم حکم اللہ دی دکڑے ہو اور فعلم گورا بدل کرے دی لگا حدیثوں کی دا خبر ذکر دی تعظیم سرور داخل نشو اور دا اصل کی علت تبدیل دلتا ذکر کئی چاہی تا ظلم ہوئی فبدل الذین ظلموا پس بدل کو آئی کسانو چی ظلمی کڑے ہو ناسوک دی مخ کی بنی اسرائیل ذکر شو داسی بدل کر قولا وینا لرا او وینے بدل کڑا غیر الذی قیل لهم غیر داغین چی ویلی شیو دیتا فانزلنا علی الذین ظلموا راولی گل نازل کرل منگ پائی کسانو چی ظلمی کرو رجزا من السمائی یو گندہ عذاب دبر طرفا بما کانو یفسقون بسبب دائی چیو دی چی ہمیشہ نافرمانے کولے تعبیر اللہ دی کڑے پا ظلمو سرا چی دا خو ظالمان خلقو مطلق ظلم دین مراد دے اشارہ بنی اسرائیل طول ظالمانو قسم قسم ظلمون دی کول عقیدہ کی عمل کے اتباع نبی کے یاد ظلم نہ مراد تبدیل د ظلم دے نغب عبازی کسانو طول بنی اسرائیل نو او دا بیا داغی مشرانو دا قول پدی کے راجح دے چھ ظلم طولو نہیں کڑے توید دی سورہ عراف کی ذکر دی اوصل دوش پہ تمایت کی الدک منہم روڑی چھ داوینا بعض خلقو بدل کڑی دا ذکر دا منہم کی دامین دا تبعیز دا پار دے
بعضو ظالمانو وینا بدل کړی وه غیر الذي قیل لهم غیر د هغې نه چې ویلې شوي وو دوی ته. نو دلته کې سوال دا دی د آیت کلمې د ظاهر نه خو معلومیږي چې دوی د حتتن نه علاوه بله یو وینا بدله کړې وه. دې ته چې څه ویلې شوي نو هغه بدله نه کړه که نه بله بدله کړه. نو بیا بیا الله تعالی عذاب ولې نازل کو کاغه وینای بدل کړي وي نو بیا دی مستحق د عذاب نه بدل نه کړه. دا ظاهر نه معلومیږي بدل غواړي کسان چې ظلم کړي دی وینا لره غیر دا غي وینا نه چې دی ته ویلې شي دی به څه جواب کې مفسرین د دې اشکال جواب کوي بدلا په معنی د استبدال سره راځي. دا معنی د استبدال بکې او دا غیر چې دا صفت د قولن دی نو پدی تعبیر سره منومغه وینا دی بدل کړه. دا غیر جدا نه بلکې دا قولن د پاره صفت دی. کما وینای چې ویلې شوی وه نو هغې بدل کړه په بلې وینا سره. الذي قیل لهم دا بل جمله شوس. دویم جواب په دې کې دا دی چې بدلا په خپله معنا ده خو دا غیره بیا دلته مفعول دی د فعل محذوف دپاره نو معنا بدل شي فبدل الذين ظلموا قولا بدل کوای کسان چې ظلم کړي وینا لره وینه بدل کړه سچلو کو واخذوا غیر الذي قيل لهم دی راواغستا داسې وینا غیر د هغې نه چې دي ته ویلې شوي وو او هی بدل کړه. واخذوا غیر الذي قيل لهم راواغستا داسې وینا چې دي ته ویلې شوې نه وه هغې نه غیر بلې راواغسته. نو اخذو فعل فاعل غیرن دای لپاره مفعول نو دې تعبیر سره اعتراض رانغی وینه بدل کړو بلې راواغسته. او دې قول د مفسرینو کې اقوال دي بیا دی کومه وینا راواغسته چې بدل کړه. ابو حیان بحر المحیط کی لکھی ارکل جی صحیح بخاری دا حدیث پر باب کے ثابت دے او دا بیان منکڑے چی دی دا حتتن پزے حبتن فی شعیرتن وی دی تیلی شی چی حتتن وائی دیوی حبتن فی شعیرہ وربش بکاری دانو دوربش دانی پکار دی غنم پکار دی. نو ابو حیان وی دا نور اقوال پر خودل بیا واجب دی زکات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا صحیح حدیث پر باب کے ثابت شو. نو حتتن پر خود دائی پزے حبتن فی شعیرتن وین رواغستا یا بحمل شی اقوال د مفسرین په اختلاف د تعبیر باندې لکه ابن جریر پر روایت سره حنتتن ذکر ده حنتتن بیا د غنم و دانی ته وی او حدیث کی حبتن ذکر ده. نو دا به وایي چې اقوال د مفسرین صرف اختلاف په تعبیر کې ده دې ته تعبیری اختلاف وی د حدیث سره د دې ستاروز نه راځي معنا د ټولې والا بیا
فانزلنا علی الذین ظلموا رجزا منگ نازل کو پائے کسان چھ ظلم کرے دے ایک اندازہ من السمائی دبر طرفا دل کے بل اشکال دادے اشکال دائے چی دی ہو تبدیل دا قول و دا فعل دوانو کرے دے وینائے بدل کرے دا نو فعلم بدل کرے گنا دیتا ویلی شوی چی ودخل الباب سجدہ داخل شے پا دروازہ پا تعظیم سرا نو حدیث کی راضی چی دی پخپل اندامونے پا دزمک راخکل ورننوتل تعظیم نو کو لکه معشومان چې کله په کوشش دا کوي چې په دې زموږ باندې لوبې موبې وکړو د کال یو نیم کال معشومي نو ځان راکاږي په دې ځمکه غریب ودرېدی نه شي دغسې دي تعظیم معظیمونو کو ځانونه راښکل ورننوتل فعل هم بدل کو لکه دا د احادیثو نه معلومیږي په روایاتو د مفسرینو نو سوال ښکاره دی هر کله چې دی تبدیل د قول هم کړی دی د فعل هم کړی دی نو الله تعالی دلته قول ذکر کو فعل ذکر نه کو فبدل الذین ظلموا قولا بدل گوائی کہ سارے ظلم کرے وینا نداسی وینے فبدل الذین ظلموا قولا وفعلا قول بدل کرے دے فعل بدل کرے دے فعل ذکر نکو قرطبی نے جواب کرے دے تفسیر قرطبی درجہ دا قول چی دا داخکت دا درجہ دا فعل نا لیکن دیکھیں درجاتی قول جدائی فعل جدائی قول وینا تو یہ فعل عمل دوئی دا وینا عمل خکتی دا وینا دا قول خکتی دا وینا دا عملنا ارکلا چی تبدیل معمولی سر عذاب دا اللہ راضی چاہی تا قول ہوئی نو تبدیل دا فعل سر ہو ضرور راضی کنا ذکر دا قول درجہ خکت دا سبب دا عذاب گرزی نو دا فعل درجہ اوچا دا نابسنگ سبب دا عذاب نگرزی دا بیازی قواعد دی بیا خواہ تفصیل کی زد باب کے نظم نو ذکر آغا آسان ذکر کو من قول ذکر کو فعل پری خود فعل باندے وہاں سے مرازی نو ای ذکر کول دا ساجتو سورہ بنی اسرائیل کے اللہ تعالیٰ دمور پلار بارہ کی وی وَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفِّمْ وَلَا تَنْهَرْهُمَا مور و پلار تتاسو افم موائے رٹھے ما یو سڑے دا اعتراضو کی چا اللہ اف نمن اکڑی دا نو کوتک ورلرا بغولی شکنا دینو ما نا اکڑی نو خار خبر شوکنا ار کله چې د اوف ویلو نه الله منع کړی دا نو وهل هو په طریقه علماء نه دی بیا کنه چې معمولی شی منع شو غټ خپل منع شو دا مې تاسو د فهم د پاره وي ار کله چې په معمولی عمل سره عذاب د الله تعالی راځي چې آیت قول وي نو په غټ سره به څنګه راځي ناراضي چې آیت فعل وي دا جواب قرطبی کړي دویم جواب دا ہے چې مراد د قول د لفظ د حتتن نه دی چې ګینه دی وینا د الله تعالی بدل کړو حتتن بدل کو محبتن فی شعیرتن نا بلکہ دا حکم د الله تعالی شوی چې ودخل الباب سجا وقول حتا په دوه اعتبارات سره قول لیک فعل دے دا د الله حکم او د الله تعالی حکم جسوں په قول کی بدلی او په فعل کی بدلی نو دا سبب دے د مستحق د عذاب
دلته کې الله تعالی وی فانزلنا علی الذین ظلموا راولېږل موږ پای کسان چې ظلم یې کړی رجزا عذاب دې ته اصل کې ویل کېږي اسم ظاهر په ځای ضمیر باندې هم پکارو فانزلنا علی الذین لکه مخکې فبدل الذین ظلموا فانزلنا علی الذین ظلموا دوام ځایونو کې اسم ظاهر ذکر شو او قانون دا چې یو ځای کې اسم ظاهر ذکر شي نو وروسته ضمیر به راوړي چې هغې نه تعبیر کولی په هم سره نو اسم ظاهر په ځای د ضمیر باندې تاکید ته اشاره وي او بل په دې کې دوه ظلمونو ته اشاره ده چې یو ظلم د قول دی بل ظلم د فعل دی چې دې دوه قسمه ظلمونه کړي دي په قول کې هم کړی دی په فعل کې هم کړی دی سم برا نازل کړی رزم من السماء یو ګنده عذاب د الله د دبره طرفه من السماء نه معلومیږي چې د دې عذاب تقدیر د بره نه شوی دا الہی عذاب رزن په کسری دراب سره عذاب ته وی او په فتحې درا سره کله چې رد سي نو دا معبود من دون الله ته وی صرف په تبدیل د حرکت سره تبدیل په معنا کې راځي نو دا رجزن به رجز ششی نو دې مانا بسی معبود من دون اللہ دا اللہ نه ما سوا د بل چا بندگی کول چې مونږ کې دای تعبیر کو تعبیر عبادت د غیر الله دلته بعض لغویان ویلي دي رجس اصل کې رجس توي په سین سره رجسون دا اصل کې ګنده عذاب دوي خو الله تعالی دلته کې د رجسون په دې رجس راوړی دی ځکه مخارج الحروف کې قانون دا دی چې دا سین چې دی کنه د دې مخرج خفیف دی او د زام مخرج دا ثقیل دی نو الله تعالی تعبیر هم داسې کړی دی چې د دې عذاب هم سخت دی په شان د ځان اکثر مفسرین دلته بیا ویلي چې دا بیماری د څه شي وه دا عذاب د څه شي و چا ویلي چې دا طاعون مرض و دانی وغیرہ بدی راختل عمر کېدل به او حدیث مسلم کې راځي چې طاعون دا رجز دی الہی هر یو عذاب دا کرونا بیماری دام د الله د طرف نه یو قسم طاعون دی هر یو برن تقدیر چې برن شوي دیتا الہی عذاب وی بیا خلق چې دی کنه د الله تعالی اقوالم بدلی دا افعالم بدلی حکمونه نافرمانه چې وشي نو الله دغه سي عذابونه را لېږي ټیک دم طریقې به جدا جدا وي بما كانوا يفسقون بصوب دای جودي چې همایشه نافرمانی کولا الله تعالی د ظلم نورستا د دې فسق ذکر کو او دا اصل کې علت د ما قبل د پاره ظلم دی ولې کړي دي زکه کړي دي چې دې کې نافرمانی موجوده و کنه نو هر کله چې انسان کې نافرمانه د الله موجود شي نو ظلم کوي ظلم ته چې ورسي نو بیا د الله تعالی مخالفت تروزي د دې ته لګي طریقې د عدنان اعلی شیطان هو یکدم بتا لوی کار نه کوي کنه په دمه دمه دی خوځي د ظلم اطلاق کله کله د فسق اطلاق کله په ګناه صغیره باندې کیږي وړي ګناه تم فسق وي خودل د فسق خاص مراد دی چې د ګناه کبیره ده او دلیل له بری خبر وای چې د ظلم په درجه د فسق کې
ګوره معمولی وینای بدل کړه معمولی دي ته ویل شي چې حتتن وای دي ته حتتن په ځای حبتن فی شعیرتن وی یا په اعتبار د ابن جریر سره دی حنتتن وی خو یو نونی پکې زیات کو کنه حتتن حنتتن نو الله تعالی په دې باندې عذابونه رولېګل چې یو ټکی ولې ځان نه زیاتوي ما چې سوي هغه ولې نه وایي نو دغه وجه نه تفسیر قرطبی لیکي چې آیت کې اشاره ده چې زیادت په دین کې او بدعت جوړول په شریعت د اسلامی کې ډېر لوی خطر دی او ډېر سخت ضرر دی چې الله او داغه رسول یو ویلی او تبل کې هغه وی داسې کوي او تبل لنګ لګیای او ځان نه مفتی جوړ کړی دا انسان خپل ځان ته نقصان ورسوي او د اصل کې د الله تعالی عذاب له یو قسم دعوت ورکړي چالک د نبی طریقه یو دا تبل کې هغه ویلی دا دعا دا سوای ته بلنګي تمام مفسرین دلته وګوره امام رازی تفسیر کبیر کې صاحب د جساس احکام القرآن کی دمشقی قرطبی ټول ویلی دي تبدیل او تغیر د کلمات د شریعت جائز نه دي شریعت چې کوم الفاظ ویل او حکم کړي دي بس هغه سبب پای کې بد ځان نه لکه مکه نه جوړه شریعت سوې چې کله روټه د کینه سب وای بسم الله بوای ترا پاس کې وینا بسم الله وعلى برکت الله دا لکه کوم ځای نظر وړي یا باز وی چې بسم الله الرحمن الرحیم نو ټوله کلمه وی او حال دا چې حدیث کې راځي چې سم الله صرف بسم الله وایا نو دې ته زیادت په دعاګانو کې وی او په سوو مثالونه دي نکمه زیاته په دعاګانو کې دا د الله د عذاب ته دعوت دی ځکه امام ابن قیم دلدلی کې بنی اسرائیل باندې عذاب راغې په یو ټکی زیاتولو چای ته نون وای قصیده کې بیا ډېر لوی اشعار غلي کړي او موږ مسلمانان په سوونو دعاګانې یاد بدلو د اذان په دعا کې د ځان الفاظ زیاتو درود هم د ځان نه جوړ کړي قسمہ قسم قسمی سے دعاگانوں کی جوڑی دی لیکن پدے واللہ عذاب نہ علی کی سا حدیث دے دبراء ابن عازب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابی تا دعا خی اگد الفاظ آمنتو بکتابک اللذی انزلتا وبنبیک اللذی ارسلتا دعا پا آخرہ کی ہوئی آمنتو بکتابک اللذی انزلتا وبنبیک اللذی ارسلتا دا سوائے جزما ایمان دے پائے کتاب چی تارا لے گلے دے نازل کرے دے اور ستاب پا نبی چی تارا لے گلے دے صحابی دا دعا یادول و روان شو خودن لکا غلطی وشوا دد نبی پزے رسول ہوئے آمنتو بکتابک اللذی انزلتا وبرسولک اللذی ارسلتا و حال دائی چی نبی و رسول دا نمون یو شے دے بیا بکلا اکثر مفسرین ہوئی چی رسول پا نسبت نبی کا آلائی رسول صفت آلائی خطے کہہ دے آزان کے منگنوائی اشہد ان محمد رسول اللہ رسالت صفت عامش ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیام اگر سڑے رو وقتو ورتوی چې زه چې څنګه تاته یم هغه سوایا دای تنبیه ورکړه ګوره نو یو سړی دانوي چې یره دا ټکې خو ښه ټکې دی ښه هلکه ښه ټکې دی خو لیکن احادیثو د رسول کې نشتا بس آئی څنګه ښودلي هغه سموي دا حدیث هم زمونږ د پاره درس عبرت دی
मुफस्सिरीन हुई जो पदे क्या आसो कम दाखिल शी जाजी अल्लाहुम्मा अंत सलाम हो मिनका सलाम हो इलैका यरजु सलाम हो दार सलाम हो जानने किसे जुड़ी कड़ी दाजान पर दुआगानों की ज़ियादत गई दाउदस पर दुआगानों की जान न ज़ियादत गई और चा लिखे जो खैरत पर फारस ज़ुबान की उकवा चासली के लिए चासली के लिए वक़्त बाप परे बाप की करतबी तफसीलन जिक्र करी ज़हबी किताब मुख्तसरुल उलूम के ढेर तफसील सरा परे बाप के मसाइल जिक्र करी दी खुजमंग और साद पारा दे बाप के दा खबर काफ़ी दा चाहर कल चे खलक दा अल्लाह तआला पदीन की तब्दीली रावली शरीयत के दजान न ज़्यादत और कमे कई दुआगानों की कई नो अल्लाह तआला दा से खल को बांधे किस्मा किस्म मज़ाबुन नाजिल मंग जो वाड़ून स्कूल के बेदा जनाजी नियत हो दो नबे तो अनवदिया और लिल्लाह ताला दालुया पढ़ पड़ा के देश तासलम दर्जी खुदा बे दा हादीस पयो किताब के दानिश तरीक़ा अजीब खबर दखा चिका फ़र्ज मुंसो कई नागी की नियत पर पुख्तू के वही नियत गुजर दखलासा और जनाजी मुन फ़र्ज न दे आगे 11 बे की वही खा अजीब तकसीम देखा अमुन से फ़र्ज है नाई के पुख्तू के चिकम मुसाब दे आगे 11 बे के जान जुड़शी ब्यादेम तकबीर नबाद खलक दरूद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद देखिम योलिया के सभा सल्लम तो मुबारक तो रहम तो मुंग नौसीरम दी वो पैसम ले कि वेदा किसे मुंग माने याद हो ले और हाल लाए जदा हादीस पयो किताब किमदा निश्ता शरजामी पर खाशा बांधे दे वो कैदे द मिसाल द पारा जिक्र करी नो खल्क दी दीन जोड़ को खा लगा पयो देवाली से लिखली खलक और दीन हुई न लग किताब के हबार से नुख्ता को बनवे साहब मिसाल जिक्र करी द पोए द पारा दाहो कवायद दी न तागर आवाली तो दा दुआ दा लगमायो किसता समख के कड़े मुआ सड़ी तो चाहे जो माल वजीफा राका मुला जुमात चे औलाद में पैदा शगल वजीफा वर्ग चिता बवे जो दो काल बवे हाँ गरीब शपौरज अगर वजीफ़ा याद ही ख़जान ने सूफ़ी जोड़ करे दे तस्बीह पैदा करी यौरज से मजलिस के नाज से जिक्र अज़कार कई ये पोई मौली से बावी दाता सवे वो यार जमा बची न की जो प्लान की पीर से वो वजीफ़ा रा करे फिर बेख बुनियाद दी बासा दाहो द सऊदी हुकूमत दावी जे सहारा की द कौमी तराना द वही दादागी हर तराना पेट्रोल उमर वेले हवा मोदा गजीनो नूर पसंद रसी नो दा असल के टोल द अल्लाह अज़ाबुन दियो किस्म नो दा ज़मुंग स्तासु द पारा बदे के सबक फबदल लज़ीना ज़लमु क़ौला बस बदल को आई कसानो चिज़ ज़ुल्म करे हुए ना लरा गैर लजी क़ील लहुम दीरा वागस्तवेना गैर दागिना चिवेले शियू दीता फ़अंज़लना अलल्लज़ीना ज़लमू रिज़्क़म मिनस समा नाजिल को मंग पाए कसानो बांधे जो ज़ुल्म करे हो यो गंदा अज़ाब दबर तरफा बिमा कानू यफ़सुक़ून पसब दायूदी जमेश न फरमानी कोला फबद्दल अल्लज़ीना ज़लमू क़ौलन गैरल्लज़ी क़ील लहुम पस बदल को आए कसानो चे ज़ुल्म करे हुए ना लरा रावे वस्ता गैर दागे वे ना नजदी तवेली शियू फ़अंज़लना अलल्लज़ीना ज़लमू रिज़्क़म मिनस समाई बिमा कानू यफ़सुक़ून मंग नाजिल को पाए कसानो चे ज़ुल्म करे हो गंदा अज़ाब दबर तरफा पसब दाई जूदी हमेशा ना फरमानी कोला सुभानक अल्लाह।